تمه کوه دا کوم ځای کې حضور پاک دا خیره کوله قال حمید مولانا صاحب دا خو دلته ته تعلیق راوړو خو ناقد ترې لیکلي چې په مسند احمد ترمذي کې دا موصول دی حمید او ثابت دا انس ته نقل کوي چې شج النبي صلی الله علیه وسلم یوم احد دا هغه چې په مسلمانانو د خالد بن ولید لښکر راغی یو غرضار شروع شو زخمی شو شجه چې په مخ کې او په سر کې کم زخم هغې ته وایي په ورځ د احد نو فقال وی فرمایل کیف یفلح قوم شجوا نبیهم پیغمبر د دوی د خیر لپاره او دوی زخمی کوي نو نازل شو لیس لک من الامر شیء ولې الله او یتوب الى ان یتوب الله فی رجوب رحمتو کې همدغه ابو سفیان چې کم امیر خدای مسلمان کو دغه خالد ابن ولید خدای مسلمان کو هغه اکرمه ابن ابي جهل الله مسلمان کا اکثریت او يعذبهم دغه عقبه ابن ابي معيط وغيرها هغه خدای مردار کړل اوس مولانا صاحب د حضور پاک دا لاندې رباعي غاښه دا مخامخ ته څه وایي لکه دې دوه ته ثنایا پسې کوم یو وي رباعي نو دا لاندې رباعي غاښ لاندې ښي طرف ته خلک وایي غاښ مبارک یې مات شوی و ټیک وایي وایي غاښ یې اوتی او غاښونه یې اوتي ټول دروغ وایي غاښونه او غاښ نه صرف دا لاندې رباعي غاښ یې مات شوی نه پوه شوې لاندې کوم یو رباعي غاښ دی مات شوی د چا په غزار د عتبه عبدالله ابن شهاب د په غزار باندې دا د عبدالله ابن شهاب روارو عتبه د عبدالله ابن شهاب روارو نه د عتبه روارو د عبدالله ابن شهاب د عتبه سو لکه روارو عبدالله ابن شهاب دا هغه په غزار باندې او د عبدالله ابن امیه په توره ووهه حضور پاک او چې وی وهه که نه نو د اوسپنې ټوپۍ په سر وماته شوه بس د خدای شانو چې توره سر ته ونه رسېدله او د هغه ټوپۍ نه حلقې کړی اویزان دی وي دوه کړی په مخ کې ورپیوس شوې ورننوت بیا راوتې نه هغه دومره ننوتې چې راوتې نه نو یو صحابي غاښونه ورته اړم کړل په هغې یې رېستې د هغه پکې دوه غاښه ووتل دومره سخت وي نو بیا راووتلی کړی نو بیا پې اوبه اچولې په اوبو کار نه کېده بیا پکې ایرې ورچسپان کړلې ایرې یې کېښودې وینه هغې سره ودرېدله کوم ځای کې دی مولانا صاحب خو دې سره لیس لک من الامر دا مه چې خیرې منه شوې د دې نه پس حضور پاک په بیر معونه کې یو میاشت خیرې کړي را بشي دا وقتي منه راله ورپسې شه بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا يحيى بن عبد الله السلمي قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر عبد الله ابن مبارك مراد دي شابه قال حدثني سالم عن ابيه رضي الله تعالى عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفع راسه من الركوع من الركعه الاخره من الفجر يقول اللهم ارحم فلان دا ببیر دا خیریه کړی دي شابه سے مولانا صاحب ها بعدما يقول سمع الله لمن حمده دې ته قنوت نازله وای ها فانزل الله ليس لك من الامر شيء الا قوله فان کته وی چې مخکې په احد کې کړی او دلته کې په قنوت نازله کې نو دا خو متعدد واقعات دي یو وخت کې الته کړی دی الله منې کو د هغې نه پسې دا بیلې کړي دي شابه سې وعن حمزة بن ابي سفيان قال سمعت سالم بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو على صفوان بن اميه وسهيل بن عمرو وخالد بن هشام فنزلت ليس لك من صفوان ابن امیه د امیه زوی و پیژندلی دی او سهیل ابن عمر او حارث ابن هشام د ابو جهل لورو شابه باب ذکر ام سلیت رضی الله ام سلیت ام سلیت بنوي ټیک ته ویلې دی دا د ابو سعید خدری رضی الله عنه مور وه د مالک ابن سنان ښځه وه تاسو پوهېږئ پې مخکې د چا په نکاح کې و د هجرت نه مخکې د ابو سلیت په نکاح کې و ابو سلیت او بیا د هغې نه پس بیا دا د مالک ابن سنان په نکاح کې شوه زه ورپسې شوه وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن بن شهاب وقال ثعلبة بن ابي مالك ان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قسم مروتا بين نساء او صادرونه تقسیمول د مدینې منورې په ښځو کې دا صادرونه راغلي نو ښځو کې تقسیمولو شابه مرد څه ته وایي هغه صادر ته موږ ورته شړی وایو چې د ګډو چیلو یا د اوښانو د ویښتو نه جوړه شوي چې د وړی نه جوړې هغې ته کمبل وایي دا مرد شړی ورته موږ وایو ها فبقي منها مرد جيد فقال له قوم من عنده يا امير المؤمنين اعط هذا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم
ته نبی هم لور له ورکه التي عندك مراد ته ام کلثوم بنت علی دی لور نه و د حضور پاک نو سه و د فاطمه لور و خو په نو سه اطلاق د لور کېږي هغه له ورکه شبا هغه احق دی به په دې صادر ها تزفروا وای کنه تزفروا لنا القرب يوم احد نو عمر و ام سلید حق داده ده په دې ولی ام سلید من نساء الانصار ممن بايع على سن خود خذوا بعد لسان به وګوري قال عمر فانها كانت تزفر لنا القرب مونږ له مشکونه راوړل پرواز د احد دا چې کوم وخت کې هغه غوبل جوړ شو نو بیا خزم رااله زخمیانو له مشکو بس پکو په دې مولانا صلی الله تعالی علی خیر خلقه